پختو یو دو لائنز دی وی سړی سم لکه باچا وی سړی سم لکه باچا وی چې په خوا کې جانان وی اکیلی نہ بازار جایا کرو نظر لگ جائے گی سب کی نظر میں نہ آیا کرو نظر لگ جائے گی سمجھو کان چې وای جنکیان خوزان په میک اپ خایسته کوي سم ده په میک اپ باندې یو څه رنگ روخ تازه کیږي یو څه تور تور داغونه او لکی پټیږي مګم په میک اپ باندې څوک نسی کولای چې یو غټه پوزه کوچنی کی یا بدرنګ سترګې خایسته کینو اصلا په میک اپ باندې بدرنګ کس نه خایسته کیږي خو بیا هم که تاسو وای چې او میک اپ باندې څوک ځان خایسته کوي سينو بیا بدون خلکو دون ډیر خلکو سرجری نه کوو زمونږ دا تاسی ولی وایی چی دون نازونا او نخری ما کوا ها؟ نسو اکم ها؟ جنگ اکم یا قار اکم؟ زیلار سی زنور تاسو طولو سر خبری نکم زی تاسو نخبای ما هم هم هم